يجيك شي بلار تاوي الاخرون ازياتي.
الشاي وبزود الخيج وما ¡Gracias!
بادرنگ د خلګري ورکو
وجنا او ما په منګي کې شین بادرنګ راوړې ونا ما زګره بدې په غم شیاوي نا مرد موړه دې منګي خلکې ګوندو نا وجلس فينجر افلار دي مرشا دورة دي خوب قدش بيطارة نساتنا Malikote, baba gitola